لا ولي فاطمة دخلك يوب الولي ولي انت بدنيش بسبك كده امرا جنكو كوشي تاسو ولي سبك تنينا انت باقي سوك سفي راشوا نو بيدل دراغ زمون قبل روني كي وش دمري كرا دا زمون اغا حقيقي جون دي نزاكا جدا مونگو تاسو پاكم زيكي جون كو نو دا دوكا دا دروغ دي فريب دي او دا اغا اصل زي دي نن قدرمنو د چغرمټه علاقہ ده کلی دی نیسته نن تقریبا سلور ورځې مخکې دلته یو ډیر دردناک واقعیه شوه او واقعیه دا و چې زمونږ د رور د تر زامن تر او دا سلور کسان پکې شهیدان شو او یو پنځه کسان چې کم دي دا زخمیان په سپیټال کې دي په دغه کې یو زنانم ده اوس نه پوهېږم چې مونږ پښتانه کوم خوا روان یو کومه لار مو خپله کړې ده په کوم طرف روان یو مونږ چې کله ډس کوو نو د ډس په وخت کې نه پوهېږو او زمونږ دغه ډس زمونږ دغه غوسې زمونږ دغه کار د هغې بیا د یو دوه درې او څلور دغه څلور دې کې دا دوه زلمي وو لا ودونې م نو شوې او کاریان قرآن حافظان هغه د تورو خورو د لاندې شو ما سره دره تر زوی ولاړ دي څنګه لري خیر دي بسم الله الرحمن الرحیم دا زمو سره چې کوم حادثه شوی دی او ډېر زیات ظلم را سره شوی دی او دا د دې علاقې چې کوم خلکو دا ظلم کړی دی دا د دې علاقې ډېر سرزوره او مټور او د پیسو والا خلک دي چې دا پیسې دي د اغوا برې تاوانه مختلف په غټو طریقو سره یو ځای کړي دي د ظلم د پاره او مونږ د ګورنمنټ نه یو اپیل کوو چې زمونږ دې خلکو سره وس نه رسي مونږ بې وسه غریب خلک یو او مونږ د چیف جسټس نه د وزیر اعلی صاحب نه او د آی جی پولیس زمونږ آی جی چې کوم دی او د کور کمانډر نه مونږ د دې ټولو اعلی حکامو نه دا اپیل کوو چې دا خلک دې خپل انجام ته ورسوږي کی او د دې خلکو په هغه کې لا اوس هم د غشته موږ د ترډم راکې چې دا کم بقایا خلک تاسو پاتې نو د دې لپاره هم موږ ان شاء الله سره بندوبست در لکو نو موږ د ګورنمنټ نه اپیل کوو چې زموږ د حفاظت ته هم یو موږ ته یو حفاظت هم راکړي شي موږ د دې خلکو نه هم اوس چې کم دې د دې باوجود چې زموږ په کور باندې یو دهشتګردي کړې ده او په کور کې دننه او په بیډونو کې دننه کم کسان چې ویشتې دي نو په دې باندې موږ د ګورنمنټ نه د چیف جسټس نه موږ دا اپیل کوو خاص کوو چې په دې باندې سیور ای ټی او لګول شي دا ډېر سرزوره او ظالمان او جابران خلک دي د ډېر خلکو عزتونه ډېر خلک یې والې ټکولې دي خلکو دا مجبورې یا دا دغه د وجنه بالکل خاموش پاتې شوی د خپل د عزت د وجنه او موږ سره ډېر زیات ظلم کړی دی او موږ د ګورنمنټ نه بار بار موږ دا خبره کوو چې موږ دا اپیل کوو د چیف جسټس نه د وزیر اعلی صاحب نه د گورنر صاحب نه د اپریشن کمانډر نه چې موږ ته د انصاف ملو شي او موږ ته د انصاف ملو شي رتوی رور داسې سدا سي غټه وجه وپه کې چې یو کس دومره ظلم ته تیار شي سبا جو په کمنس کې سمخ کې جنگ منګ سے جګړه نه دي سره خو زمو سره اس قسمه سره جنگ جګړه نه و او نه مخ کې دي سره زمو جنگ جګړه چا تر اغلی دا خو دا دوه ورځې مخ کې دا کم زمو دا فرمان الله چیو د ته وې چې ته بیان تکې نه ناستي او ته دلته دی جمعه ته بیان کېدو د تبلیغ والو نو هغه ورته ویل چې زما سره مجبوری و زه بیان تکې نه ناستم مو په خپل کاریان یو تبلیغیان یو دا خو زمون کار دی تاسو خو ظالمان خلک تاسو دې سره ست تعلق لري چې مطلب ته ما په زور باندې کینې نو په دغه وجه باندې اغا د شپې وهلی ټکولې دي او په دوی مشپې لا دا تنظیم برابر کړی دی چې د خپل او رشتہ دارانو د اصلي سره چې کم دی دا ټول راغون شوی دی او دې ظالمانو چې کم دی په کور باندې د بهر نه ډز یو کې نو اغه په وجه باندې اغه ګټ کولاو شو پکور کې دن ورل په کمره کې دن سلور کسان دا چکم وفات شي ودا امده خپل کټونو کې وشت په بيډونو کې په دې کې زمغا یو چاچی هم زخمی ده
او یو تر موسم اسپیتال کې زخمی پروت دی. سو کسان درته یتیمان پاتې شو، یتیمان څومره شو؟ یتیمان خو چې د امیر صاحب چې نبی ګل د دنه ام شپږ و بچی پاتې شو، خو د بل کم مراد علی چې نو دا هم یو ماچسو فیکٹری کې دا نبی ګل او دا مراد علی خپل مزدوری کوله، د مراد علی نه هم شپږ یتیمانان پاتې شو چې هغه کې د مشر زوی عمر به د هغه اته یا نهه کاله وي. زمونږ په دې سیمه باندې، پښتنو په دې سیمه باندې، په دې خو د مخکې نه ډېر غمونه دي، ډېر دردونه دي، ډېر ویرونه دي، ډېرې ژړاګانې دي، او چې بیا په کې لا داسې قسم له واقعې وشي نو بیا دې زموږ الله مل شي. نو ځکه چې نن سبا وګورو نو د دنیا چې کوم هغه مخکم طرف ته شو، زم چې موږ درس نه توبه کړو قدرمنو، دا د دې کور دی، او د دې نه چې کوم هغه یتیمان پاتې دي، کوم هغه ژوندي مړي پاتې دي، نو هغې لم لږ ورولم د دې کور ته. خلق ولی خلق وجنی پدوی سشویری، خلق ولی خلق وجنی پدوی سشویری، عقل پھو کے دے کسر کے واخشویری، عقل پھو کے دے کسر کے واخشویری، خلق ولی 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 ولی، خلق ولی خلق وجنی پدوی سشویری. منو دا هغه گیټ لرو رسیدم، تاسو کدی کیو ګوره نو دکی د دې ګولو د شمیره چې کومه ده دا نه معلومیږي، بلکې دا گیټ نه دی، دا سم غلبیل دی، غلبیل غلبیل دی، د دې د دې کلی د خلک ولاړ دي. نو یو هغه دی روا چې کومه کې ما تاسو ګرځولې، کم چې حقیقي ژوند ما تاسو ته وي، او اوسم لګ دې دی ریلا ورولم، دا په کم کې چې ډېر بلپونه لګېدلی، ډېر پکی پکی لګېدلی دي، او کم کې چې اوس جون هغه په مرګ حساب شو، لږ دننه ورځو. قدرمنو دا هغه کمره ده، او دا د هدیرې هغه قبر دی چې کم کې دغه ظلم شو، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته پوره نه کسان. زمونږ چونکې د هر چا غریبي ده، نو کوشش کوي چې په لږ ځای کې ډیر خلک راځي شي. نو دلته دغه د دې د نه کسانو او دا واقعي هم دلته شوی و. دکې دا کاری صاحب ناستی، دا کاری صاحب د دین پکې دا لاس لګېدلې دي. کاری صاحب تاسو په دغه موقع وي؟ جی زه کور کې ناستم. نه دی ګولو دا باران چې تر باندې کېده، هوش کې وي که نه؟ څه دی وي هوش کې وم جی، دلته کې په دې گیډ باندې ډزې وکړې، په کور ته را ننوتم، کور کې ناستم، کور کې ولګېده، دلته کې مې تر زامن لګېدلی، ورور مې دې ځای کې ناست وم، او کور کې مونږ ولګېدو، پلار مې کور کې لګېده، مور مې لګېدلې ده، مونږ نه کسان دې کې لګېدلي وو، هغې کې څلور مړه دي او پنځه کسان پکې زخمیان دي، پلار او ورور مې مړه دي، او دوه مې تر زامن وفات شوي دي په دې کې. ته په لاس لګېدلې کم کم ځای لګېده؟ زه په دې لاس باندې لګېدلې. تاسو هم کاري صاحب لګېدلې؟ کم ځای ستا والد صاحب ورور دې شهید شو؟ او جی والد صاحب ورور مې شهید شو، دومې د تره زامن دي پکې شهیدان شو. ستاسو والد صاحب ورور؟ تاسو دواړه وروریان یې؟ قدرمنو زمونږ دا خوره او زمونږ دا ژوند، مونږ هغه بدقسمته یو چې کم ځای ته ځو نو هلته زمونږ مخ چې کم وي هغه د یتیم سری، او دا هغه ګلونه دي چې
کم د ټوکېدو نه مخکې هغه ورجېدل. دا قدرمنو زیار ته شمارم، یو دوه درې څلور پنځه، یو یک مشره ګوړی ده هغه کور کې ده. ګوړی لږ نوم دی راته وښایه. فاطمه. زمونږ پلار زه نه کړو تیره ورځ چرته بیا غټم فاطمه ته کوم ځی وی زه کور کې ناستم دی راغوی بابا رالو وشتو دی غون دی بیٹه کې ناستو مشوره کولا او دی راغوی بابا رالو وشتو فاطمه د خلک ډیر ظالمان نه دي سوالی فاطمه که حکومتی خلق در تناستی دی تیم که استا آواز اوری دا غی نسخ والی سو کی نمگو نیکد اسپتال که دی اغت دا سویچ نور تا چاویلیم ندی جی دی مر شو دلتا می پلارو او دوان ترون ناستو او نیکه میال تناس دو آقا تا او نیکه می غون دولی دا خوا تا پتا نو او زوا تا پتا نیشتا صرف دا یا رو رو تا پتا دا چه آقا مرشو دی بیٹک تر آقا دلتا می ترو رو لارا و آقای تیزر زان بچ کو چه آسی نچوس مونگا مولگو تو چرته وی ګوډې ته کوم ځای وی مونږه کمره کې د کیدو چې دی راو بابې وښتو راله او چې دی دلته ډزې کولې هغه ظالمان دلته راغلي و دلته ډزې کولې او هغه نور هلته تختې دي هلته ولاړو هلته ورته چغې وهلې صرف یو کس دوه کسو ډزې کولې او نور هلته ولاړو پټ شوي وتي سرت پلار یادیږي او جاړې باندې خبرې جاړې باندې دا ولی فاطمه دا خلق یو بل ولی ولی دا بدا نیشتا بس بکی دا امرا جنگو کچی دا دا ولی سبک دا نینا جی بایی سوک سا پیڑا شوا نو بیدل تا راغ دا منگا بلا رونی که ویش دو مڑای کرالا دا سی ورطا پتا نوا چی دا پلار والو والو بچی دی دا سی گوڑه دا دا امرا والو والو گلو ندی دا سی پتا نوا ورطا بس ڈائریک را غوڑا سی پی اولی رال پگی ڈی رال غوڑا سی اوکی بیا غنی تلو کارلا او چی اغا دل تا بس ڈسی اوکی نو زم دل تا اول زمو غنی کولا گی دو بیا رال پلا ویشتو بیا رال ترو ویشتو بیا رال بل تری ویشتو او بیا رال نیکو ویشتو دونی کنی مو اغم لارا مانا ایا نکم بلو مو اغم لارو اس میں دا مور یو لار دے آغا دے قدر مولو دی فاطمه دا خبرو
اوری دو دا پارا دیر غرد زلو پا کار دی ستا بچی ستا سنم دی احمد تسویم کی سبکوی آجی تا چرتوی چی کل ستا سو دیزی که دا دازی که دیستا سو پا کور بندی یار جیم دل تا کیو چرده زیوشی زو تختیدم نکمی چو لگی زو کورتا لارمو تختیدم سیسی گمی نکمی و لگیدو زو کورتا لارم اغیم طولو چگه که دی گرده زیوی دی کور باندی ران دن نمشو دا کسانی پلار رالا ویشتو تری رال دو ترا دری ترگانی رالا ویشتو یوی رالا نکو ویشتو فاطمه فاطمه لگوله فاطمه فاطمه بچیا فاطمه پاسا پاسا بچیا فاطمه فاطمه را پاسی کینی فاطمه ستا گولی دا خبری کولی شی ستا سنم دی گولی نم شدی سارا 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 خدا سی کوکو نم دی سارا کوکو نم دی که نا کونم دی ستا سنم دی بچیا اسد اسد تا چرتا وی او دوی زم اما کرو اما کرو او چی بیا رات لی بیا ستا سو پا کور که خلق دیرو تول مرو اسم پاتی نشو قدر منو دا ټول ډیر زیات واړه دي او دوی سره هغه ټکی نشته چې موږ او تاسو پرې پوه کړي فاطمه به دا تپوس خامخا کوي چې یاره د فاطمه څه قصور و د ده څه قصور و د ده څه قصور و دا ګوړی چې لا په تین پانچ نه ده د دې څه قصور و او د ده څه قصور و او زموږ بدقسمتې دا دی چې د پښتون په هر یو کور کې هم د دغې ډز د لاسه د دښمنۍ د لاسه د جنګونو جګړو د لاسه داسې بې شماره یتیمان دي او زه بار بار هم دغه وایم موږ چې چرته هم ځو نو هلته هم دا ویر وي دا جړا وي دغه فریادونه وي او دغه یتیمان وي اوس په دې نه پوهېږم چې تر کومې پورې به موږ داسې یتیمان پالو تر کومې پورې به موږ داسې سلور سلور جنازې په یو ځل اوچتو تر کومې پورې به د فاطمه غوندې ګلالۍ جاړي داسې ګلونه به په دې عمر کې بې پلاره کېږي په دې عمر کې بې نیکه کېږي په دې عمر کې به بې تره کېږي په دې عمر کې به بې نیا کېږي نو اوس په دغې ځای کې نه پوهېږو موږ دا سوچ کوو چې دا میاشت نیمو شوه دا حالات خراب شوي دي دغه وبا راغلې ده نو کیدی شو اس خلق مسلمانان شي کیدی شو اس دلانو یریږي کیدی شو اس پنی کیدی شي لک خوف خوف خدای ته پسل کی راشي او نه او ما غ ظلم دی او ما غ جبر دی او ما غ دز دی او ما غ ټوپک دی او او ما غ یتیمان دی فاطمه بچیا څه داسې خبر راته وکړه که تاته زموږ حکومت والا ناست دي که نه نو د بابا بدل دې د چا نه والي مونږ دې نالو الله به ترې راله دا بدل الی زموږ نیکوز هسپتال کې دی په دې ځم ویشتې دی او په لاس یې ویشتې دی او په خپې یې ویشتې دی تر څه په الله پرېږدي مونږ به دا الله د بریج دا الله به تر اله بدل الی ځه بس قدرمنو فاطمه خبره ختم کړه چې مونږ به په الله پرېږدو او د الله انصاف چې کم دی هغه واقعي انصافدار دی د انصاف مالک دی کله چې دا قسم له واقعي وشي نو زموږ د اکثر تګم داسې ځایونو ته وي نو بیا قدرمنو په یو مات ګوټ کور کې په یو کنډر کې په یو کچه کور کې په یو د غریبۍ په کور کې
هغه کې بیا څه پاتې شي؟ بیا یې سم نه د فاطمې کیدې شي د دې به سترګې دې تمبې ته وي، کیدې شي د ده دې تمبې ته سترګې وي چې اوس به مې بابا راشي ماله به سره وړي، اوس به مې پلار راشي ماله به سره وړي، ما به سکول ته بوزي، ما به ځان سره بهر بوزي، ما به بازار ته بوزي. خو د فاطمې او د دې دا چې څومره ناست دي د دې په ژوند کې به بیا د پلار لفظ رانشي، د بابا لفظ به پکې رانشي. او دغه هغه د دوی د ژوند کتاب و چې دلته بند شو. زه وایم دغه کوم چې هغه مړې دیره کې پراتو نو هغه د دې نه ډېر خو یو مرګو په اسانه ورته میلو شو. خو اوس د دې نه پس د فاطمه ژوند او د دې یتیمانو ژوند دا په مرګ حساب دی قدرمنو. د دې نه پس دې کې تاسو ته ژوند ښکاري، دې کې ژوند کم دی، دا خو په ژوندوني مړه دي. مونږ به لا بیا اوس بیا به انصاف غواړو، بیا به د قانون په دروازو ودرېږو. نو زما د دې خپرونې د دې دا فیصله زه یو ځل بیا ستاسو په عدالت کې کیدم چې دې پنځه شپږ یتیمانو ته دې ته به څومره انصاف ملاوېږي. دا فیصله ستاسو په عدالت.